والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. علماء کرامو در عبدالالحاد درسونه روان دي. په پرونی درس کې د سیکولرزم وضاحت شو او په نن درس کې به موږ یو اعتراض دی داغه جواب وکړو. اعتراض دا راځي چې تاسو د سیکولرزم د نظریه مخالفت کوئ او دا کفري نظریه ګڼئ، نو بیا تاسو بعض علماء کرام په هندوستان کې ولې د سیکولرزم تایید کوي. نو د دې به موږ عقلي او نقلي دواړه جوابات کوو. خو د دره مخکې د سیکولرزم موږ څه مقاصد بیان کړي. اول موږ دا ویلو چې سیکولرزم کومه الهامي نظریه د حیات نه ده، بلکې دا مغربي فکر او فلسفه ده، او دا فکر او فلسفه هغه بې دینه مفکرینو ایجاد کړی وه کوم چې اکثر څو ملحدینو او دهریانو. دویم دا سیکولرزم نظریه چې وه دا یو ریاستي نظریه چې وه دا یو ریاستي نظریه نه وه، بلکې دا یو مکمل نظریه د حیات د مولوي صاحبانو. سیکولرزم نظریه که څوک درته وایي چې صرف د ریاستي نظریه ده، نو دا خبره هم غلطه ده. دا ضابطه حیات د مکمل څنګه چې اسلام یو ضابطه حیات لري. دریم نمبر دا چې سیکولرزم تعلق د انسان د اجتماعي معاملاتو سره دی. دغه شانته کې څلورم نمبر دا چې سیکولرزم معاملات د حل کولو دپاره د پیغمبر د وحي، دغه شانته کې د پیغمبر د تعلیماتو د دې ټولو نه انکار کولو ته سیکولرزم نظریه وایي. دا به تاسو ته یاد وي. پنځم نمبر دا چې سیکولرزم کوم چې د وحي علوم دي دا غیر ضروري ګڼي په اجتماعي معاملاتو کې. یاره د وحي ضرورت نشته دی، حالانکه دا خبره د دوی غلطه ده عقلي او نقلي طور باندې. دغه شانته کې شپږم نمبر دا چې سیکولرزم نظریه چې ده نو دوی وحي څه کړې ده؟ معطل کړې ده. د انسان د خودساخته انسان چې کوم خودساخته اصول جوړ کړي دي په دې باندې د اجتماعي مسایلو د حل کولو کوشش کوي. دغه شانته کې دوی دا وایي چې دا خو بېدیني نه ده. ولې بېدیني نه ده؟ ته د الله حکم نه منې، د الله قوانین نافذ کولو ته نه پرېږدې، نو بېدیني ده او که نه ده؟ دغه شانته کې مولوي صاحبانو سیکولرزم یو مذهب هم ځان د پاسه حاوي کولو ته نه پرېږدي. کوم مذهب د تابع فرمان اوسېدل غواړي خو دوی قبلې او که نه مقابله کوي. نن چې په افغانستان په سرزمین باندې دا یو نظریه روانه ده، دا هلته د اسلام یو د مذهب نظریه ده، د دې ټوله دنیا سیکولرزم نظریه مخالفت کوي. د پوهنتونونو په نوم باندې دوی څه کوي؟ پوهنتون یې بند کړی دی، د ښځو تعلیم یې بند کړی. نه، د ښځو تعلیم موږ نه دی بند کړی. د ښځو تعلیم خپل چوکاټ لري، خپل حدود لري، په هغې کې به ته کې. دا اعتراض خو په دې مغربي اقوام باندې راځي چې دوی 100 کاله په افغانستان کې تیر کړو. دوی چېرته داسې اسلامي معاشرې دپاره قبول شوی یو نظام د تعلیم دوی رامنځته نه کو. که چېرته یې رامنځته کړی یو، اوس چېرته بیا امارت اسلامیه ختمولی، دوی به بیا اعتراض کولی. دا اعتراض خو موږ په دوی باندې کوو. په عربونو ډالر راله، دوی داسې یو انتظام برابر نه کو چې بھائی موږ مسلمانان یو. اول موږ څه یو؟ اول موږ مسلمانان یو. موږ به د اسلام اصولو ته ګورو. د اسلام د اصولو مطابق به موږ سړی هم څه کوي؟ علم به حاصلوي او ښځه به هم حاصلوي. ولې؟ علم زموږ شتمني ده. الکلمة الحکمة ضالة المؤمن حیثما فوجده فهو احق بها. دا تعلیم علم حاصلول دا خو د مؤمن شتمني ده. نو چې د مؤمن شتمني ده خو د هغې دپاره اصول قواعد هم دي. نو دا د سیکولرزم ټوله دا اوس نظریه مخالفت کوي. مولوي صاحبانو دلته دا دوه نظریې دي، یو د اسلام نظریه ده، یو د سیکولرزم نظریه ده. سیکولرزم وایي چې یاره مذهب که زما تابع فرمان اوسېدل غواړي خو زه یې قبلوم، که چېرته نه کېږي نو زه یې نه قبلوم. د ټولې دنیا خلک را پاسېدلي دي او په دې باندې اعتراضات کوي. دغه شانته کې دا چې موږ ورته دا وضاحت هم وکړو چې اسلام هم یو مکمل ضابطه حیات لري. د هغې وضاحت په درس کې شوی دی. نو نن به موږ دا اعتراض وایو چې په هندوستان کې بعض علماء کرام ولې د سیکولرزم تایید کوي. د دې مولوي صاحب درس شروع کړه. خیره. بسم الله الرحمن الرحیم. اعتراض په هندوستان کې بعض علماء کرام ولې د سیکولرزم تایید کوي. جواب د دې سوال په باره کې یو څو جوابات ذکر کوو. تاسو اعتراض به هغه وخت صحیح وي که چېرته هندویزم اسلامي نظریه وي. پوره مولوي صاحبانو موږ دوی ته وایو ستاسو دا نظریه به هله وخت کې صحیح وي، ستاسو دا اعتراض به هغه وخت کې صحیح وي که چېرته دا هندویزم خو اسلامي نظریه وي که نه. بیا به تاسو وایئ چې هلته خو اسلامي نظریه ده او دوی سیکولرزم غواړي. نو موږ به ویلی چې واقعي خبره ده، هلته خو خبره د هندویزم ده. مخکې تاسو به اعتراض کولی چې دوی د اسلام د نظریې مخالفت وکړو، نو ستاسو سوال به صحیح وي. هلته خو دواړه نظریې د کفر دي. هندویزم هم کفري نظام دی
او سیکولریزم هم کفري نظام دی. دویم جواب په هندوستان کې د هندویزم حکومت د سیکولریزم نه سخت دی. هلته مسلمانانو دپاره دواړه په تاوان کې دي، ځکه هندویزم سره د مسلمانانو مشکلات ډېرېږي. هغه داسې چې هندوان کوشش کوي چې د حکومت په طاقت سره مسلمانان دې ته مجبور شي چې هغوی هندوان کړي. د دې هندویزم قبول کې مولوي صاحبانو هغوی په طاقت د حکومت په طاقت سره څه کوي، داسې مسلمانان مجبوروي چې هغوی څه وکړي، دا د هندویزم مذهب خپل کی. په سیکولریزم کې خو انسان الته مسلمان پاتې کېدی شي، خو په هندویزم کې مسلمان الته نشي پاتې، الته به یا هندو کېږي او یا به ختم. د دې وجې نه هغوی د هندویزم نه سیکولریزم ښه دی، ځکه هغوی د سیکولریزم مولوي صاحب پوه شوې که نه، ځکه هغوی د سیکولریزم تایید کوي. ځکه په سیکولریزم د انسان خپله خوښه چې په هر یو مذهب باندې عمل کوي، د حکومت ورسره هېڅ تعلق نشته. ګوره سیکولریزم خو موږ ویل چې اجتماعي معاملاتو کې صرف دخلاندیزي کوي، خو په انفرادي معامله کې سیکولریزم مداخلت ته کوي. استاد مخه ده که ته په یو وخت کې پلس مذهب عمل کوه، سیکولریزم تایید نه کوي. خو هندویزم داسې نه ده، هندویزم وایي یا هندو شه او یا څه شي مرګ ته تیار شه، یا هندوستان پرېږده وځه د دې ځای نه، نو چېرته به دا مسلمانان ځي؟ وضاحت په تېره شوي زمانه کې هندوانو ډېر تحریکونه چلولي دي چې مسلمانان په زبردستي دې ته مجبوره کړي چې هغه هندویزم مذهب قبول کړي. مولوي صاحبانو د هغې دپاره تحریکونه تېر شوي دي، لکه شودي تحریک او سنګټن تحریکونه چې جوړ شوي وو. سوامي شردانند د شودي تحریک ابتدا په کال 1923 کې کړې ده، او د دې تحریک بنیادي ایجنډا وه چې مسلمانان په زبردستۍ سره هندوان کوي. په دې سره یې مسلمانان هندوان کړل. د شودي مطلب دی پاکول. دوی به ویل چې د مسلمانانو مشران هندوان وو، هغوی مسلمانان شوي وو، موجود مسلمانان هندوان کړئ چې پاک شي. دوی څه وایي د شودي مطلب څه شی دی مولوي صاحب؟ پاکول. دوی وایي چې دا ستاسو ابا او اجداد د عربو نه خو نه راغلي که نه، نو دلته هم د هندوستان باشندگانو نو دوی ول هندوانو نو دوی د عربو د وجې د تبلیغ د وجې نه دوی مسلمانان شوي دي. راځئ بیرته موږ تاسو پاکه او هندویزم قبول کړئ. دوی دپاره دا د شودي تحریک دغه شروع شوی و. دې سره سوامي شردانند د مسلمانانو په عقایدو باندې بې ځایه اعتراضات شروع کړل. په کال 1926 کې مسلمان عبدالرشید رحمهم الله دا راپاڅېد او څه کو دیته کو ورته خو خامخا چې ته په اسلام باندې اعتراضات کوې او ته د نبی علیه السلام په شان کې ګستاخي کوې، نو مسلمانان خو الحمدلله که په هر ملک وي که په هر ځای کې وي او دوی څوک راپاڅېږي زموږ د مقدساتو، الحمدلله موږ داسې مهذبه قوم یو. ها دوی ته تهذیب موږ ښودلی، خو افسوس خبره دا ده دوی اوس موږ له چل ښې. موږ تر اوسه پورې د چا د یو معزز شخصیت بې ادبي کړې ده. اسلام موږ دې نه منع کړي وو چې تاسو به د بلو خدایانو نه معبودان باطلو ته به کنځل هم نه کوئ. آیات مبارک قرآن کریم چې دوی به بیا څه وکړي، الله رب العزت به په دغه کې د جهالت په جمانې باغوی الله د سپک الفاظ استعمالوي. نو زه درته دا وایم چې موږ داسې مواظبه خلک یو خو یو سړی راپاسېږي که په هر ملک کې او زمونږ د مقدساتو بې ادبي کوي، نو موږ یې څه کوو؟ موږ یې نه پرېږدو. الحمدلله هغه ځای کې بدله نوجوانان د مسلمانانو ملاویږي او دا به ډیته کوي. پنډت مدن مالویه د سنګټن تحریک آغاز وکړو. د شودي تحریک سوامي شرندان کړو او د سنګټن تحریک پنډت مدن مالویه کړو. دا تحریک د شروع کړو. د دې تحریک مقصد د مسلمانانو سره مسلح جنگ کول. د دوی د مسلمانانو خلاف ډېر نفرت انګیز اقدامات وکړل. دوی به ویل که څوک په هندوستان کې اوسېدل غواړي نو هغوی به هندوان کېږي. ډاکټر مونجي به هندوانو ته خطاب کې ویله په کال 1921 کې چې په هندوستان کې او هغه وخت کې 70 میلیون مسلمانانو د ویلې د یو خطاب کې دا ډاکټر مونجي خطاب ویل چې خلکو راپاسېږئ د دې مسلمانانو خلاف مسلح جدوجهد شروع کړئ. دا خو 80 میلیونه دی او تاسو 220 میلیونه استئ هغه وخت کې. نو راپاسې نه چې دوی در باندې طاقت دوی ګوره ډېر په ځانونو باندې ریګاسې نه چې وایي دا راپاسېږي او په تاسو باندې غلبه حاصله کړي. دوی ته دا ډېر په دې سره اضافه کېږي. داسې وخت به راشي چې دوی به په 220 میلیونه هندوان باندې طاقت ورشي، نو د دې مخنیوي وکړئ. نو په دې تحریکونو سره یو ډېر مسلمانان هندوان هو الحمدلله کوم چې مسلمانان دي موږ وایو سل پاپړ یو لوړ دا یو ټرک هندوانو دپاره یو چاکو پکار دی. الحمدلله موږ مسلمانان یو، موږ غیرتي قوم یو. او بس دوی دغه تحریکونه شروع کړي نو د مجبورۍ نه زموږ علماء کرام څه کوي؟ هلته د سیکولریزم نظریه تایید کړی. دریم جواب د هندوانو مذهب مکمل نه دی او نه پکې د ژوند تېرولو کوم اصول شته چې د معاشرې سره به څنګه سلوک کوي. هندوانو خو د ځان نه داسې قوانین جوړ کړي دي په کوم کې چې د نورو مذاهبو والا نقصان دی. د یورپ فلاسفه د خپل عقل په بنیاد قوانین جوړ کړي دي. دوی هم داسې د عقل په بنیاد باندې داسې قوانین جوړ کړي دي په کوم کې چې د نورو مذاهبو سره زیاتې. مولوي صاحبانو یو سیکولریزم
قوانین جوړ کړي نظریه یو د هندویزم جوړ کړي دي دواړه چې د اسلام د نظریه سره مخالفت لري خو د سیکولریزم نظریه دا چې هغه تانه مجبورې چې ته دغه په دغه چلےږي په انفرادي معاملې کې چې تار سکے اجتماعي کې دی نه پریدي دوی ته په انفرادي کې نه پریدي دوی کې وایي چې د انفرادي ژوند کې به هم ته زمونږ احکامات لاګو کې ولې حق ځان نه جوړ کړي دي او بل دې کې ډېر خلاف فطرت کارونه دي هندویزم کې ګوره بھگوگیتا کې هغه یو مشهور واقع ده کنه سلورو پاندوان سلورو نو یو خزه ځان لپاره نکاح کړي کله ورته ورته کله ورته بل ورته دا ګوره دې کې داسې نور هم خلاف فطرت کارونه پکې موجود دي نو دغه سيزونه نو آیا مسلمانان دا خوخي نه مسلمانان موږ دا شي نه خوخو نو دغه وجنه دا د سیکولریزم نظریه د علماء کرامو تایید کړل بل مسلمانانو شپږ سوه کاله په هندستان باندې زمونږ شپږ سوه کاله یا 800 کاله مونږه هلته څه کړی دی حکمراني کړې ده لیکن داسې یو قانون مسلمانانو نه دی جوړ کړی په کوم سره چې مونږه د هندوانو ته موږ وایو تاسو یو داسې قانون وښیو چې تاسو سره ظلم کړی مسلمانانو حکمرانانو که مسلمانانو په زبر او زبردستۍ باندې دوی لاګو کول غواړي اوس به په هندوستان کې یو هندوم نه وي ولې هغه وخت کې د دوی د انډر لاندې شپږ سوه کاله دوی انډر لاندې په دا سپین کې موږ 800 کاله حکومت کړی دی دوی وښیي که نه چې موږ چا سره ظلم کړی او یا موږ څوک په زور باندې سیان کړي الحمدلله موږ دنیا ته تعلیم موږ ښودلی دی تهذیب موږ ښودلی دی تعلیم وله موږ ښودلی ترقۍ لاره ورته موږ ښودله دوی اوس به موږ باندې د جهالت الزام لګوي او دوی موږ له څه کوي لاره ښیي دا خبره د دوی غلطه ده پورې مسلمانانو انصاف کړی دی چې د هغه وخت د مسلم حکمرانانو د مندرونو دپاره ځمکې ورته ورکړې وي چې تر اوسه پورې دوی سره هغه د ځمکې انتقالونه اوس هم موجود دي د خلاصه دا شوه د هندوانو مذهب مکمل نه دی او انسانانو جوړ کړی مذهب دی او انسانان چې څه جوړ کړي دا د ټولو دنیا دپاره فایدهمند دا د ټولو دپاره انسان چې څه جوړ کړي د ټولې دنیا او د راروان وخت د نسلونو دپاره هغه څه نه وي فایدهمند نه وي مناسبانو معاشره ضرورت لري ځکه هغوی د سیکولریزم په مقابله کې ناکام شو څلورم جواب په هندوستان کې موجوده مسلمانان ډېر بل دا یو سوال هم شو که نه دلته پکې دا سوال هم په دوی راغی چې بهی هندویزم ولې بیا د سیکولریزم په نظریه کې مقابله کې ناکام شو ځکه اصول ورسره نشته که نه نو که چېرته دا دي دا اول د سیکولریزم نه ځان وګټي بیا لکه موږ الحمدلله خپله نظریه لرو خپله حیات لرو ضابطه حیات زموږ موجود ده موږ له د بل چا د دغه ضرورت نشته کنه د امارت اسلامي مسلمانان مجاهدین ولاړ دي کنه دوی ټوله دنیا راجمع شي دا د ښځو تعلیم د ښځو د تعلیم په دغه کې دوی خپله نظریه د سیکولریزم څه کوي په موږ لاګو کوي الحمدلله موږ یې ورسره نه منو دغه شانته کې نور مذاهب ناکام شوي دي اسلام نشي ناکامې دی اسلام خپل اصول لري څلورم جواب په هندوستان کې موجوده مسلمانان ډېرو مشکلاتو کې ژوند کوي دوی ورته وایي چې تاسو د هندویزم په بنیاد باندې قوانین مه جوړوئ بلکې داسې قوانین جوړ کړئ چې د حکومت د مذهب سره څه تعلق نه وي او هر چاته د مذهبي ازادي وي په هر مذهب باندې عمل کول په دې طریقه سره د مسلمانانو خپل مذهبي رسومات په ازادانه ماحول کې پوره کولی شي او که چېرته هندویزم قانون شو نو بیا یا مسلمانان هندوان کېږي او یا به قتلېدل کېږي د دې وجې نه بعض مسلم علما کرام د سیکولریزم خبره کوي چې دا نظریه په ټوله دنیا کې چلیږي او عمل پرې کېږي په هندوستان کې پرې هم عمل پکار دی البته د مسلمانانو په ملکونو په دې باندې عمل کول صحیح نه دی ځکه د مسلمانانو سره د شریعت محمدي صلی الله علیه وسلم په شان احکام خداوندي موجود دي زموږ د نور نظریو ته څه ضرورت ورته ضرورت به ورته څوک لري ضرورت به ولله عیسایت لري یهودیت به ولله لري مسیحیت به ورته لري دا ټول چې څونه مذاهب د هندومت دا به سیکولریزم نظریې له څه کوي ضرورت لري قوانین یې ولله جوړ کړي اصول یې ولله جوړ کړي موږ له د چا د نظریو منلو ضرورت نشته دی موږ الحمدلله مکمل نظام لرو اجتماعي ژوند وي او که هغه انفرادي ژوند وي نو دغه هغه اعتراض د دوی چې مشهور اعتراض چې علماء کرام په هندوستان کې د سیکولریزم نظریې تایید ولې کوي مختصر غونډه کې موږ وضاحت وکړو نو د سیکولریزم د هیومنزم پهلنی شاخصي شی شو سیکولریزم موږ وضاحت وکړو او دغه شانته کې سبا دویم شاخصي دی لیبرلیزم د دې به انشاءالله وضاحت کوو واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین